هاستل فیسو میں اضافہ دا ستمبر په 20مه د پیښور پوهنتون زده کوونکو د هاستل په فیسونو کې د زیاتوالي پر ضد احتجاجي مظاهره وکړه. مظاهرچانو د نیو بلاک نه تر د انتظامی د بلاک پورې لاریون وکړو او د غلطه احتجاجي ناشته وکړه. الیکٹریسٹی چارجز چاغه دا ټیم 8000 پر هډ دی، اغه دا 8000 نه 3000 نور سیوا کړي او کنټینجنسی چارج دی اضافي 2000 جمع کړي. یعنی زه په 2017 کې دلته یونیورسيټي کې ایڈمټ شوم، زما 23800 د هاستل فیس راځي، د دې نور د سکیورټي او دارس نه علاوه 23800 باندې بته زما اوس 5000 روپۍ تاسو ورواچوي، دا 28800 روپۍ شوي. د زده کوونکو ویناوا چې پیښور پوهنتون د پالیسۍ تر مخه هر کال په فیسونو کې 10% زیاتوالی راځي، خو سخت کال پوهنتون دغه اضافه 40% کړې ده. زده کوونکي غواړي چې پوهنتون دې د فیسونو د زیاتوالي پریکړه بیرته واخلي. نور کله به داسې کېدل چې د سټوډنټ لپاره به یو کال یو فیس زیات شي، نو څلور کاله به دغه نه زیاتېدو، خو دې بیرته د کم دا فیصله ده. نو هغه په ټولو پېښور یونیورسيټي کې کم 43 سټوډنټان بورډران دي، کم پاسټرلو کې سپاغي باندې دغه اطلاق دي. موږ دا وایو چې دا فیصله دا تاسو ریسم د کوم سینډیکیټ کومه فیصله کړې ده، دا د سینډیکیټ د 30 روپۍ سلو خلاف ورزي، ځکه چې سینډیکیټ دا وایي چې 10% نه څوک زیاته اضافه نشي کولی. یاد دی وی چې پیښور پوهنتون د 13 کلون راسي د مالی ستونزو سره مخ دی او د پوهنتون انتظامی وایي چې د مالی ستونزو د حل کولو لپاره په فیسونو کې اضافه کړي. عظمت علی شاه، مشال ریډیو، پیښور.